سلام علیکم نه نه معلومات زمون دا نادیا ګل په واره کې ته سو از مخ کې نادیا ګل په لیو له ماندی هغه او د نیلم ګل په واره کې یعنی داسې خبرې کړې دی ویلې دي چې یعنی نیلم ګل کو خصه به نه خپل نه په یعنی سنبال کوي انور یې یعنی څه خبرې کړې دي نو د دې حال څخه مخ کې زات ته یادګینو کوم تاسو کو چل زمون په دې چینل کې نیوي وي حتما د زمون کوم دا چینل ته سبسکرایب کړئ پاکي او ساده ټلې نشان او چې خا یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو عزت مند نادیا ګل یعنی په لیو ویډیو باندې هغه او د نیلم ګل په باره کې دغه شان ته ستغه ستوري خبرې او وی ویلې چې یعنی نیلم ګل کو خپل کو نشو سنبالولې نو ولې یعنی داسې کار نه کول او د ولې یعنی د خاون به دې تا ولې طلاق وکړ یعنی دا ځکه دې ته خپل خاون طلاق وکړ چې دې خپل کو نشو سنبالولې نه یې د خاون خبر نیلم ګل بیا وته په دوباره باندې جواب ورکړو او وی ویلې چې دغه زما کو سنبالولې چې ماته نه تر اوسه درې بچي وړې دي نو اوسه په مې کو سنبالولې شو چې اغه تبلا چې مور اته بلا خزه ملا او شنو زه خپل کو نشم سنباله ولې نو په منس کې سیب دومه دا خبر نه لم ګل اوس نادیا ګو ته دا اوس دا ګو چې دا زما خو دا زما طرف نه د خپل د لیول طرف کوي یعنی د خپل نه د مور اته کوي بای چې دی خو زه خو د دې خو بای چې د دې ما دې خو زما طرف کوي نو دا مو د اغه غړ د دمان طرف کوي زکه چې دا خپل یو کنجره دمه د نادیا ګو نادیا ګو یادې چې دا یو خپل د دمه کنجره زکه چې دا په چالو له پاره کم کم زیتا بوده کا چې داته نه ډیر خوشاله ده چې دی باندې د وځي د الکان او نخې جن د دې زړه خفه نه نه لم ګوندا ټولې خبرې وکړي خو نه دی ګول تنم د وازي خو وازي خو یو یلې نه چې نه لم ګولې یو و نه دی ګول ویلې چې نه لم ګولې لا و تا بوتل لا یو بوتل تا او ته یو ګلې سره خبره وکړه خو دی نه لم ګول ته نه انکار وکړو او د انکار د پاسه به دی مراد بلاد دین خسته خزه اومن تل خو د دې کانه مخکي سارا یعنی تخ کمی خبر او کنه نو پہلے یو سو کسان تا بوت نو داغه نه بعد وسه مراد به نکاح وکړه نکاح و سارا وتا ل عزت ما زمونږ نه نه معلومات د دې زی پول د نوې معلومات د پاره ځان کوم دا چینل د سبسکرایب کړئ پاکه وسه د ټلې نشانو چې خا یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسی.